اسلام او ژوند. اسلام او ژوند د سپوږمۍ راډیو اسلامي او معلوماتي خپرونه ده. السلام علیکم. اسلام او ژوند خبرونه ته خراغلی. په دې خبرونه کې په دې خبرې کوو چې بشپړ مؤمن څوک دی. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. اسلام د بشپړ مؤمن صفتونه بیان کړي دي، او هغه څوک یې کامل مؤمن بللی دی چې د توبې سورت په 112 آیات کې صفتونه بیان شوي دي. الله تعالی د توبې سورت په 112 آیات کې فرمایي: ژباړه، دوی توبه کوونکي دي، یعنې له ګناهونو څخه، عبادت کوونکی، ثنا ویونکي دي، د دنیاوي خوندونو څخه بې تعلقه پاتې کیدونکي دي، رکوع کوونکي دي، سجدې کوونکي دي، یعنې په لمنځونو کې، حکم کوونکي دي په ښو کارونو باندې، او منع کوونکي دي د خلقو له بدو کارونو، او ساتونکي دي د الله تعالی د حدودو. او زیری ورکړه ای محمده هغه مؤمنانو ته چې په دې صفاتو باندې موصوف دي. په پورتنی آیات شریف کې د حقیقي مؤمن صفاتو ته اشاره شوې چې تفصیل یې په دې ډول دی. لومړی، دوی توبه کوونکي دي. له ایمان څخه وروسته د مؤمن لومړی صفت دا دی چې دی باید بیا بیا توبه کوونکی وي. له دې څخه په ښکاره ډول څرګندیږي چې توبه ویستل د مؤمنانو ځانګړی صفت دی. له دې کبله د توبې سمه معنا دا ده چې هغوی یو ځل نه، بلکې پرله پسې بیا بیا توبه وباسي. د توبې معنا رجوع کول دي او یا راګرځېدل دي. نو د دې مفهومي معنا دا شوه چې هغوی د الله تعالی لور ته بیا بیا رجوع کوي او راګرځي. دا له دې کبله چې بنده که هر څومره ښه کارونه ترسره کړي، بیا هم ترې تقصیر او نیمګړتیا رامخته کیږي. او مؤمن که څه هم په خپل پوره شعور له الله تعالی سره د خپل سر و مال د بهې معامله ترسره کړې، خو د مؤمن په ژوندانه کې ډېر ځله داسې وختونه رامخته کیږي چې هغه په موقتي ډول له الله تعالی سره د خپلې راکړې ورکړې معامله هیروي، او له هغې څخه په غافل کېدو د خپل واکۍ او خپل سره یو ډول کړنلاره غوره کوي. خو د یو حقیقي مؤمن صفت دا وي چې هر کله د هغې موقتي هیره له منځه ځي او له خپل غفلت نه رابیدارېږي، او دا احساس ورسره پیدا کیږي چې په ناګهانه ډول یې له خپلې ژمنې څخه مخالفت کړی دی، نو پښیمانه کیږي او له خجالت سره د خپل رب پر لور رجوع کوي، بښنه ترې غواړي او خپله ژمنه بیرته له سره تازه کوي. لنډه دا چې په مؤمنانو کې چې باید کوم صفتونه موجود وي، د هغو له جملې نه د ایمان څخه بعد لومړی صفت دا دی چې کله هم له خپلې ژمنې څخه چې الله تعالی سره یې کړې ده غافل شي او یا سرغړونه ترې رامنځته شي، سمدلاسه د الله تعالی لور ته رجوع کوي او بیرته راګرځي. نه دا چې په خپل انحراف باندې ټینګار کوي او نور هم ورپسې لیرې لاړ شي. په ګناه او سرغړونه ټینګار کول د شیطان صفت دی، او په ګناه پښیمانه کیدل او توبه ویستل د مؤمن صفت دی. د مؤمن بل صفت الله تعالی عبادت او بندگی ده. په دې معنا چې مؤمنان یوازې د الله تعالی اطاعت او بندگی کوي، د ژوند په ټولو چارو کې د الله تعالی او د هغه د رسول د لارښوونو پیروي کوي، د الله تعالی دین او شریعت د خپل ژوندانه لپاره د لارې د مشال په توګه مني، او په دې خبره پوره باور لري چې د دنیا او آخرت کامیابي یوازې د الله تعالی په اطاعت او بندگی کې ده. د مؤمن دریم صفات د الله تعالی ستاینه کول او حمد ویل دي، چې په الحامدون جمله کې ورته اشاره شوې ده. په دې معنا چې هغوی د خپل رب ستاینه کوونکي دي. دوی په هر حالت کې د الله تعالی حمد وایي، د خوشحالۍ او هم د غم پر وخت کې، د راحت په وخت کې او هم د زحمت په وخت کې. هغه له دې کبله چې یوازې الله تعالی منعم حقیقي بولي، او په دې عقیده وي چې یوازې الله د کمال او جلال په صفتونو باندې موصوف دی. د مؤمن څلورم صفت له دنیاوي خوندونو څخه بې تعلقه پاتې کیدل دي.
چې په السائحون جمله کې ورته اشاره شوې ده، په دې معنا چې دوی له دنیاوي خوندونو څخه بې تعلقه پاتې کیدونکي دي چې بېلګه او مصداق یې د الله تعالی په لار کې مهاجرین، مجاهدین، روژه نیونکي او د علم او پوهې حاصلونکي طالبان او د الله تعالی د دین لارویان دي. د رښتیني مؤمن پنځم صفت دا دی چې دوی تل د سجدې او رکوع په حالت کې وي، چې په الراکعون الساجدون کې ورته اشاره شوې، په دې معنا چې دوی رکوع کوونکي، سجده کوونکي دي په لمونځونو کې. د رکوع او سجدې تخصیص شاید د دې لپاره شوی وي چې رکوع او سجده په لمانځه کې لوی ارکان دي، او له همدې کبله ښایي چې په لمانځه کې په رکوع او سجده باندې ځانګړی اهتمام وشي. لنډه دا چې دوی په سمه توګه لمونځونه ادا کوي. شپږم خلکو ته په نیکۍ حکم کول او له بدیو منع کول دي. دې خبرې ته په دې جملو کې اشاره شوې ده، الآمرون بالمعروف ونهون عن المنکر، په دې معنا چې دوی حکم کوونکي دي خلکو ته په نیکۍ او منع کوونکي دي د خلکو له بدۍ څخه. د دې خبرې مفهوم داسې کیدی شي چې دوی یوازې د خپل ځان په اصلاح کولو اکتفا نه کوي، بلکې د نورو د اصلاح کوشش هم کوي، ګواکې د دوی کار د خالق تعالی عبادت او د الله تعالی د مخلوق خیر غوښتنه ده. اووم صفت، دوی د الله تعالی د حدودو ساتونکي دي. د دې مطلب په دې جملو کې شوی دی، والحافظون لحدود الله، معنا یې دا ده چې دوی د الله تعالی د حدودو ساتونکي دي. د دې مفهوم داسې دی، الله تعالی چې د عقایدو، عباداتو، اخلاقو، ټولنیز ژوند، تمدن، اقتصاد، سیاست، عدالت او د سولو او جنګونو په معاملو کې کومې پولې او حدود ټاکلي دي، په پوره پابندۍ سره د هغو ساتنه کوي، خپلو فردي او ټولنیزو کړو وړو په همدې پولو کې دننه ترسره کوي، او نه د خدای د قانون پر ځای خود ساخته قوانینو یا د انسانانو لخوا وضع شوي قوانین د خپل ژوند اصول جوړوي. سربیره پر دې د خدای د حدودو په ساتنه کې دا معنا هم پرته ده چې هغه ټینګ کړل شي او مات نه کړل شي. له دې امله د رښتینو مؤمنانو صفت یوازې هم دومره نه دی چې هغوی په خپله د خدای د حدودو مراعات کوي، بلکې په دې سربیره د هغوی صفت دا هم دی چې په نړۍ کې د الله تعالی د ټاکلیو حدودو د ټینګولو هڅه کوي، د هغو ساتنه کوي او خپل ټول قوت په دې لاره کې په کار اچوي، او په دې کار کې خپل جهود له نورو سره یو کوي او تر اخره په دغه لار باندې روان وي. وما علينا الا البلاغ المبين.